د طالبان د حکومت د ریاست الوزرا د سیاسي چارو مرستیال مولوي عبدالکبیر په داسې حال کې د تعامل او تفاهم په وړاندې د نړۍ د بندیزونو یادونه کوي چې اوس مهال د طالبانو د حکومت 50 چارواکو نومونه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د بندیزونو په لیست کې شامل دي. مولوي عبدالکبیر د یوناما مش ته ویلي چې د طالبانو حکومت د رسمیت پیژندنې لپاره ټول شرایط پوره کړي، باید په رسمیت وپیژندل شي او په ملګرو ملتونو کې د افغانستان دایمي څوکۍ دغه حکومت ته وسپارل شي. از سازمان ملل متحد و همه کسانی که در نشست دوحه شرکت میکنند میخواهم که هیچ گونه تعاملی با طالبان نداشته باشند و طالبان همچنان در لیست سیاه سازمان ملل متحد باقی بمانند و با طالبان هیچ گونه تعامل صورت نگیرد، چون تعامل با طالبان تداوم قدرت طالبان در افغانستان خواهد بود. افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازی توماس نیکلاسن د قطر په پلازمېنه دوحه کې د افغانستان په تړاو د یوې غونډې د جوړېدو د مخه په راروانه اونۍ کې د قرغزستان په پلازمېنه بشکک کې د منځنۍ آسیا د 50 هیوادونو د استازو په ګډون د یوې بلې غونډې د جوړېدو خبر ورکړی دی. ښاغلی نیکلاسن وایي د دوحې غونډه پر مسلو د بحث لپاره یو ښه فرصت دی. مونږ په ښکاره توګه اروپایان یو، مونږ د ارزښتونو او ټول ګډونو حکومت ملاتړ کوو، خو مونږ د هغه محدود شمیر له ډلې څخه یو چې دلته حضور لرو. بلخوا د افغان میرمنو او نجونو د حقونو لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړی استازی رینا امیری د طالبانو لخوا د بدحجابۍ په تور د افغانو میرمنو او نجونو د نیولو وروستیو اقداماتو په اړه ویلي چې افغانان د حجاب فرمان په نوم له سپکاوي ډک چلند پر وړاندې د غږ پورته کولو پر مهال له ګواښ سره مخ کیږي. میرمن امیری وایي د طالبان لخوا د بدحجابۍ په تور په لسګونو ښځې او نجونې نیول شوي او د سپکاوي تر څنګ د سختو جریمو سره هم مخ شوي دي. یو شمېر میرمنې وایي طالبانو پر میرمنو سخت شرایط وضع کړي دي. بسته به شرایط سختی که فعلا قرار دارن، آمار خودکشی ها در بین زنان جوان متاسفانه افزایش پیدا کرده و عدم وجود یک مرجع قانونی برای دادخواهی و برای رسیدگی به شکایات زنان باعث شده که طالبان همه روزه فشارهای خود را بیشتر به این قشر وارد کنند و سعی کنند که به جنایات خود بیفزایند. سرلده چه طالبان وی پا افغانستان که میرمنون تا در شریعت پا چوکات که حقون ور کردی خو در ملګرو ملتونو د بشری حقونو شورا کارپوهانو هم در فبروری پا دویمه پی بیلامی که پا افغانستان که د بدحجابۍ په تور په خپل سر د ښځو نجونو نیولو په بند کې اچولو او ورسره د ناسم چلند په تړاو په خپرو شویو راپورونو ژوره اندېښنه ښودلې ده. وحید فیضي، د امریکا غږ.